نی دا کټک کوم او تبلیغ یې سپیرا د دې پښتنه ترکه خپل ممبرانو را روح زدوانانو ته دا خبره کومه د پاکستان سیاست د پلار او د زوی یا د پلار او د لور په قبضه کې دی ځوانانو سیاسي غلامي نه په پاکستان کې په پاټو باندې یا پلار او زوی قبضه کړی ده یا پې پلار او لور قبضه کړی ده دا نواز شریف دی او دا مریم نواز ده دا سپندیار دی او دا ایمن ولی دی دا آفتاب شرپا دی او دا سکندر شرپا دی دا زرداری دی او دا پیلاول زرداری دی دا د پلار او د زوی او دا د پلار او د لور زمونږ سیاست قبضه کړی دی زمونږ ځوان یې په سیاسي غلامۍ په زنځیرو کې تړلی ای ځوانه ای د خوشحال بچا ای د توې ای د ننګ ای د غیرت ای د پښتو خاونده راپاڅه د دې مافیا دا سیاسي غلامي ختمه کړئ سراج الحق سره رحمت الله خټک سره کرن المحمد خان سره مرسته وکړئ